السلام علیکم. نن مې یو تشویشناک خبر په میډیا باندې وکړو چې په دنیا کې دي 200 نه سیوا ملکونه او په هغې کې د سود په معامله کې پاکستان په دویم نمبر راغی. زه خو ډېر پریشانه شوم ځکه چې پاکستان خو نوم دی اسلامي جمهوریه پاکستان او سود موږ ته د خپل علماء حق ویلی دي چې سود مثال دا دی چې ته د الله سره برای راست جنگ کې، نو زمونږ په برای راست د الله سره په جنگ کې دویم نمبر پوزیشن په دنیا کې راغی. زما دا خیالو کیدی شي مولانا فضل الرحمن صاحب یا دا نور مذهبي طبقې چې دي دوی ته چا دا خبر نه رسولې، خو هغوی ته دا خبر ورسېدو نو هغوی خو به فوري اوس د حکومت نه وځي ځکه چې دا خو ټول د سود نظام دی. خو که هغوی ته پتم ده او بیا هم دا علما ټول په حکومت سره ناست دي او د هغې د مولانا فضل الرحمن صاحب زوی او د پارټۍ نور لیډران د دغې حکومت نه تنخواګانې د دغې سود په نظام علي، نو بیا خو دا ډېر د تشویش خبره ده ځکه چې د قوم علما چې دي خو به د قوم دپاره یو رول ماډلي چې موږ ته ووایي چې د اسلام حقیقي شکل دا دی. خو که د هغوی خبرې یو طرف ته یو کردار دسي نو دا نوی کول خو به د هغې نه ډېر مایوسه شي. کوچا دا ویډیو مولانا صاحب ته پکار ده چې ورورسي چې هغوی په دې سوچ وکړي، څه احتجاج وکړي، د دې حکومت سره پې څه خبرې وکړي چې یاره که ستا د سود دا معاملات دغسې نو موږ ستا سره په حکومت کې نه کینو. نو موږ به ټول د مولانا صاحب مرګستیا وکړو او ټول مسلمانانو له پکار دي چې د هغې علماو مرګستیا وکړي چې کم د حکومت سره په دې سود په لانجه باندې مذاکرات وکړي یا د هغوی سره احتجاج وکړي او نور کله به په وړو وړو خبرو د جمعې نه پس زموږ علما راوتل او احتجاجونه به کول. ګورو چې اوس مولانا فضل الرحمن صاحب یا سراج الحق صاحب یا لبیک والا په دې سود په معامله باندې چرته د جمعې په ماسپښین مانځه نه پس راوځي او احتجاج کوي که نه. تاسو هم پې نظر ساتئ، زه به هم ساتمه. نو یو هفته ورته صبر کوو، بیا به په یو ویډیو وکړو چې اوس دوی ته دا خبره ور یاده کړو. امید لرم تاسو به ویډیو خوښه شي. کمنټ پې لازمن وکړئ، کمنټ ډېر ضروري دی چې څومره تاسو ډېر کمنټ کوئ ډېرو خلکو ته رسي او کیدای شي چې د علماو ته مو رسي او هغوی په دې باندې څه سنجیده سوچ وکړي چې یاره دا خو مونږ سود کې په دنیا کې په دویم نمبر رالو، نو سود خو د الله سره ډایرکټ جنګ دی. الله مو د دې قباحتونو نه وساتي او الله دې مونږ ټولو له د دین په لاره باندې په مستحکم اصولو باندې ژوند تېرولو همت راکړي. آمین. سوچ پیو کې په سوچ کې څه ګناه نشته.